جانا مبارک شپی ایچ ڈی دی مبارک بل هاستړستو مانه او خوارې دی مبارک بل هاستړستو مانه او خوارې دی مبارک ورور جانا مبارک شپی ایچ ڈی دی مبارک بل هاستړستو مانه او خوارې دی مبارک بل هاستړستو مانه او خوارې دی مبارک دا ستړو او خواریو بدلا درتا میلاو شوا دا ستړو او خواریو بدلا درتا میلاو شوا حاصلات لخیر کړه ډیګری دی مبارک بل هاستړستو مانه او خوارې دی مبارک بل هاستړستو مانه او خوارې دی مبارک ورور جانا مبارک شپی ایچ ڈی دی مبارک بل هاستړستو مانه او خوارې دی مبارک بل هاستړستو مانه او خوارې دی مبارک له خدای می درته سوال د چې شتا ته بختورا له خدای می درته سوال د چې شتا ته بختورا دا ژوند په هر لار دا خوښي دی مبارک بل هاستړستو مانه او خوارې دی مبارک بل هاستړستو مانه او خوارې دی مبارک ورور جانا مبارک شپی ایچ ڈی دی مبارک بل هاستړستو مانه او خوارې دی مبارک بل هاستړستو مانه او خوارې دی مبارک خدمات پوس کوي د خپل کام عبدو صبورا خدمات پوس کوي د خپل کام عبدو صبورا جذبات قومیت او خندان دی مبارک بل هاستړستو مانه او خوارې دی مبارک بل هاستړستو مانه او خوارې دی مبارک ورور جانا مبارک شپی ایچ ڈی دی مبارک بل هاستړستو مانه او خوارې دی مبارک بل هاستړستو مانه او خوارې دی مبارک شکر وایم رور جانا چلوی ژوند په نصیب شا شکر وایم رور جانا چلوی ژوند په نصیب شا لقب دې کړو میند د ډاکټري دی مبارک بل هاستړستو مانه او خوارې دی مبارک بل هاستړستو مانه او خوارې دی مبارک ورور جانا مبارک شپی ایچ ڈی دی مبارک بل هاستړستو مانه او خوارې دی مبارک بل هاستړستو مانه او خوارې دی اوردونکو دا ترانه د ډاکټر عبدالصبور ته د ډیګري په خوشحالۍ ډالۍ کیږي په غږ د ستاسو سلمان فارسی کلام د شکور مروت فرمایش کړه محمد امیر ګل محمد حسن انس ګل حمزه جان برادرز او تمام رشتہ داران ریکارډینګ فارسی سټوډیو کې مرسلام